دخدای پمراست. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبكم يا اتحاد والمغربي توسو الموبايل سكرين باندې ګورم مصطفیتر د روزي میاشتي او اړ روزي کې الحمدلله د عملګري باندې ترلاسه کوشش کوي چې کوم کوم دې ایمان دي پر غریب دي دا وو د پاره سپوندې هلې زلي وو کې دا وو کوم چولا دی هغه روشن کې داغه کې موږ سره د مسافر ډېر زیات کردار دی او چاغو مشر شکریا ده کو کومه دی بل کې موږ هم نشو ورکولای الله رب عزت بدلی بهترینه بدلا ورکي او الله دته بهترینه دنیا او آخرت بدلا ورم کې او هغه نه لو کوم کې موږ سره چکم دی ډېر خلکو تعاون کړي دی زنانو کړي دی چکم دی دا سه عام خلکو موږ سره کړي دا هم شکریا ده کو الله دا هو ته مجر ورکي نو دوه قسمه پیکج موږ کړي دی یو د نام د پیسو والا زده د موږ مسافر ورونو په پایښو دا غي د پایښ مطابق الحمدلله موږ خپل پیکج هم کړي دی او بل د خوراک ولا پیکج هم کړی دا غو ان شاء الله تاسو د موبایل په سکرین باندې هم ګورو اور د دې ویډیو جوړولو مقصد دا دی چې کومه پیسې مو سره کوم خلکو تعاون کړی دی زموږ ته پته ولګي چې کومه پیسې چې کوم دی هغه په صحیح ځای باندې راغلم دا چې موږ سره کوم دی خوار غریب یتیمان باندې او مستحق علماء کرام دا ټول موږ ته شامل کړی دي چې موږ سره 35 کسانو ته الحمدلله د الله په توفیق سره د ملګریو په تعاون سره نقد پیکج وکړه او 120 کسانو سره داسې ریچاو ته موږ د فراو کول سمون ولا پیکج کړی دی تاسو به د موبایل په سکرین انشاء الله وګورو لکه څنګه خبره وشول چې د ویډیو مقصد دا دی چې کوم ملګری موږ سره تعاون کړی چې هغه ته پاتې ولګي سره موږ له پیسې چې کوم دی پیسې خدای پم راست برسی گیتر منزل دا کروان منزل تیرے وہاں نور لگ پاتی دے مازل دا کروان تیرے وہاں نور لگ پاتی دے مازل دا کروان د خوږ اسلام او ګران هیوا د سر لوړی په خاطر د خوږ اسلام او ګران هیوا د سر لوړی په خاطر د بم باروت ګرمو لمبو ته ودانګل د کاروان د بم باروت ګرمو لمبو ته ودانګل د کاروان ډېرې وهلې نور لګ پاتې د مازل د کاروان د خدای په مراست برسی گیتر منزل دا کاروان منزل تیرے وہاں نور لگ پاتی دے مازل دا کاروان تیرے وہاں نور لگ پاتی دے مازل دا کاروان چی ژوندے ستلے غگ دا الجہاد پناڑے چی ژوندے ستلے غگ دا الجہاد پناڑے خدای دے ساتھی لہر خاطر نتل تر تل دا کروان خدای دے ساتھی لہر خاطر نتل تر تل دا کروان ڈیرے وہاں لے نور لگ پاتی دے مازل دا کروان دا خدای پم راست برسی گیتر منزل دا کروان منزل دے مازل دا کاروان ڈیرے وہاں نور لگ پاتی دے مازل دا کاروان بیا دا دی آسر تیاری کئیو ترنا ویراوڑی بیا دا دی آسر تیاری کئیو ترنا کارون ستور نیمه
شپاکی کوی زلد کروان لکارون ستورن مشپاکی کوی زلد کروان دیری وحالی نور لگ پاتی دی ما زلد کروان دخدای پمراست بارسی گیتر منزل دا کروان دیری وحالی نور لگ پاتی دی ما زلد کروان دیری وحالی نور لگ پاتی دی ما زلد کروان مظلوم آوائی کڑا دی پا هم پو قلم او تو پا مظلوم آوائی کڑا دی پا هم پو قلم او تو پا بسم الله الرحمن الرحیم نن یو ځل بیا متصفل قومي خدمت وړاندې کوو چې څور زمخ کې تاسو سره مو تفصیلی خپل ویډیو شریکه کړی او کوم رشن مو تقسیم کړی و بیا غنا بعد غریبان مو ته نور راغلو مزید مو نور رشن مطلب تقسیم کړ ساحه کې مو نقد پکې جون هم تقسیم کړل نو ان شاء الله الرحمن ان قریب یو ورځ دوکه به تاسو سره دا غواله تفصیل هم ان شاء الله شیر شي مزید ملګری دی خبرې سوچ او فکر نور هم زیات کو یقینا په قوم علاقې کې ډېر غربا ډېر فقیران بېوسه خلک شته دي یقینا بربار زموږ ملګریو ته دا اطلاعګانې رسي س خلک د خپل د مو مدد په انتظار کې دي نو لهذا ټولو ملګریو په خدمت کې گزارش دی که زموږ د ویډیو په قوم علاقې کې خلک ګوري یا بهر مو ملګري وګوري ټولو د دې شي کوشش کوو چې انشاءالله تاسو له پیسې تاسو له زکات خیرات بالکل دا رسوو او دا به انشاءالله دا بالکل خپل حقدري ته دا برسیږي او په دې باندې ان شاء الله کوم موبایل نمبر ورکو هغه د موبایل ملګریو د کابینې نمبر به وي نو کوم کې سم پیسې تاسو په هغه باندې مطلب راځوي شو مهرباني شکریا والسلام ها بل خبره ده دې سمون کوم چینل دې د اوتمن خل کوم اتحاد والا دا سکنه یو انیم ویډیو تاسو ته مخته رسی نو غا ټول نه پیل غا سبسکرایب کو او بیا یوټیوب نه غا شیر کو او فیسبوک مون ان سکوم ما غوین او لایکوم شیر کوم ان شاء الله دې ما را بسو ټول خبرې نو مخرب کوم خلکو نه